ركولا. وي ركولا خوتا سي خيستن نومدي ها ركولا ستا دختر جامي نبي دختر دسي بزلو جامو كي تيركو ها دسو بسي جالي ها ركولا تجالي سبا ما توي زستا كاكاي ما توي كوتي تخفي ها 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 خوب ها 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 خوب درزي ها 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 ندرزي ولي ها ولي جروتيني خرج خوب نر انت سكر روتيني سو كم تاسو لروډه نه درکې روډه سو کوم نه درکې کله یو کله نه چې کله روډه نه بیا سکے چې کله روډه نه بیا سکے نه د شپې خوب نه لږ شپې خوب نه درځي اوس ته څه غواړې ما ته ووایه چې زه دلغه وکړم څه غواړې ما ته ووایه څه غواړې اوس مونږ کار اوس چېچینیم نشته دی او روټۍ مې پسې نشته چېچینیم نشته ډوډۍ م نشته نور او په نورونو پراتو په نورونو پراتې یې ستا سنم دی سیلا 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 شلا هم داشو کوکو نم دی تو سنگی سیلا خی تو ولی جاری کوتا اوران کوتا مروانه ده زکا سرا پاسا ما سر سیلا ما سرا پاسا دت سرنګ ژوند دنیا رحم نا کر سخ بل تو نی دچا عشق سوزی دل ژوند ډیر یم قدر منو عبد الله کولا او سیلا دا دغه شین اسمان لاندې ولال دی د دې د اوخ کې دا به بچاته ننځي او بچا ډیر زیات مهربانه دي تاسو په الله باور وکئ زموږ د خلکو چې کوم عملونه دي کوم کړوړه دي الله پاک ډیر مهربانه دي چې په موږ کاڼي نه راوړي دلته په دې ځای کې دا اوس چې زه د کوم نور لاندې ولاړ یم ډیره زیاته ګرمي ده ډیره سخته ګرمي ده او د دې ژوند د دې بنیادونو سره دی ټیک شو د دې ژوند دا د دې هغه کوټه وه کوم کې چې دې د خپل غریبۍ ژوند تېرو ستاسو کوټه دې ځای کې وه ښکلا نو دا چې راپرېوته ته چېرته وې باران مونږ تېر سبا کړو غټ سوري پکې وشو بیا راپرېوته دغه دېوال هم دغه ځای کې راپرېوته کوم یو دېوال دغه نو ته بیا ویارېدې ویریدی او سیلا سیلا ته چرته وچ دا کوټه را پریوته باروی نو بیا ویریدی ها اوس ته څه غواړې زه تاله سو کما ته څه غواړې کوټه سمشي چې کوټه سمشي ها او نور کوره ما باچی ها چې کوره ما باچی نور ها ستا سکول ته زل کیږي چې تاسو سکول کې کینو ها سکول وی سویم کی او قربان جما بچنگی سکول وی او تم سکول تزی تو سویم کی سلورم او سلورم کی خا عبداللہ تس غواری بچیا زدا غوالن تم دا کوٹا سمش مگر او جن تیر خا چه کوٹا سمش شی او روغ جن تیر کی سا زستا سو دا درونو کا کائی ما زستا سو کورتا راغ لما اس پا اللہ خیر کی خا ٹھیک شو شابه دوان خو اندیزان ترانیز دیکا شیر کی استایاله د ډیر یم درد دیدله قدر منو کوشش پکو چې د دې د کندر آباد او
کم دغه سور نور دی نو دوی د دینه بچ کو ګوره کیدی شي دان مرد قیامت پر اس ډیر زیات ګرمي نو کومنګ تاسو غواړو چې د هغه ګرمه نه ځان بچ کو نو دا خکولا سلسله عبد الله د دې د کوټه بابا ته تاشم قربانا لگمی پریک دا قدر دانا زلکار دیم ویستلے جوند دیر یم در دیدے